عام مارکیټ په مقابله کې په یوټیلیټی سٹورونو کې د چینو او اوړو په ګران نرخ باندې خرڅ روان دی. د زریو ویل دی چې د شل کیلو اوړو په تیلا په یوټیلیټی سٹورونو کې دستیاب نه ده او د لس کیلو تیلا په 1480 روپۍ باندې خرڅولی شي او د لس کیلو غوړو اوړو دغه قیمت د عام مارکیټ نه 380 روپۍ سیوا دی، ځکه چې په اوپن مارکیټ کې اوړه لس کیلو تیلا په 1100 روپۍ ترلاسه کیږي. دا مارکیټ په مقابله کې په یوټیلیټی سٹورونو کې د چینو او اوړو په ګران نرخ باندې خرڅ روان دی. زریو ویل دي چې د شل کیلو اوړو تیلا په یوټیلیټی سٹورونو کې دستیاب نه ده او د لس کیلو تیلا په 1480 روپۍ باندې خرڅولی شي او لس کیلو اوړو دغه قیمت د عام مارکیټ نه 380 روپۍ سیوا دی، ځکه چې اوپن مارکیټ کې د اوړو لس کیلو تیلا په 1100 روپۍ ترلاسه کیږي. بلخوا د اوپن مارکیټ په نسبت یوټیلیټی سٹورز کې چینی هم د یو سل 1550 باندې په 1550 روپۍ خرڅولی شي.